د افغانستان عام وګړي د موټرو د کرایو له لوړوالي سره ټکوي وایي چې د ګاډو لوړو کرایو ورته په تګ راتګ کې ستونزې جوړې کړي دي. د مسافرینو په وینا چې کرایې د پخوا په پرتله څو برابره زیاتې شوي دي چې اکثره خلک یې د پرې کولو توان نه لري او د لارو په اوږدو کې شپې ورځې تېروي. دا په داسې حال کې ده چې تر دې وړاندې د کابل کندهار لوی لارې کرایه 400 افغانۍ وه، خو اوس تر 1000 او 1200 افغانیو رسیدلې ده. 15,000 بو د خالي تیل خوري رفت او ما د 15,000 جوړي دلته سراسي یا 15,000 پاتې یا 10,000 پاتې. نو مشکل دغه داسې تیل ډیر قیمت دي. ډیر خلک دی موږ ته وایي چوکۍ په 900 روپۍ یا په 900 روپۍ یا موږ ته په روا کې راکړه په پیاده راو کې نشي تللی وسه نه لري چې لاړ شي. موټر چلونکي او د شخصي شرکتونو مسؤلین وایي چې د تیلو لوړوالی، د لارو خرابوالی او په لارو کې د حق العبور پیسو اخیستلو کرایې لوړې کړي دي. موټر چلونکي وایي چې دا ستونزې یوازې د مسافرینو لپاره نه بلکې د دوی لپاره هم دي، ځکه په شپو نوبت د رسیدو لپاره انتظار کوي. دوی وایي چې تر دې مخکې به یې 2 ورځو کې تګ راتګ کېده، خو اوس په اونۍ کې یوازې یو ځل دوی ته نوبت رسیږي. د موټر چلونکو په وینا چې که چیرته د تیلو په بیه کې کموالی راسي نو د لوی لارې کرایې به هم د پام وړ راکمې سي. واضح خبره ده چې د خلکو مسافرین چې دلته موږ ته راځي او د لوړې کرایې ورکوي، واضح خبره ده چې هغوی یو برخورد منفي لري، ځکه هغوی غواړي چې کرایه باید کمه وي. د پخوا په شان موږ قندهار ته 400 افغانۍ کرایه درلوده، اوس 900 روپۍ کرایه اخلو. ډېر اغېزه کړې، ولې اغېز نه دي کړی؟ اغېز کړی دی د پخوا رقم کاروبار شی لا نشته. پخوا به رالی وه شپه به مې کوله، اوس چې راځي 4-5 شپې کو لمبر نه رسیږي. نفت او ګازو ملي ادارې په وینا چې په دې وروستیو کې له ترکمنستان هیواد سره د سوي قرارداد پر اساس په زرګونو ټنه مایع ګاز د اقینې، ایرتان او تورغونډۍ بندرونو له لارې افغانستان ته وارد سي، چې له دې سره به د مایع ګازو په بیه کې د پام وړ ټیټوالی رامنځته سي. مریم هوتک، CMG، کابل.